خوګوري دونکو سلام ستړي مشي وخت مو په خیر پام وکړئ د نن خبري ټولګي تلمینه یوټیوب چینل څخه پاکستانی پوز پر افغان خاور بریدونه کړی پاکستانی ځواکونو د ټولو اصول خلاف یو ځل بیا د ننګرهار غوښتي ولسوالۍ پر یو شمیر سرحدي سیمو راکټي بریدونه کړی او له نیکه مرغه چې ځاني زیان نه لري د مرکزی دولت له ټولې رهبری او ختیځ کې د سرحدي ځواکونو له قومندان پر دې صافي مننه چې پولیساتو ځواکونو ته یې پر وخت د پاکستانی لوري د ځپلو لپاره د بالمثل ځواب امر ورکړ په خپلو ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو ویاړم چې تل یې د دښمن نه میدان ګټلی دی او دا ځل یې هم خپل سیال ته غاښماتوونکی ځواب ورکړ د معلوماتو له مخې په رامنځته شوې نښته کې پاکستاني لوري ته د سر زیان هم رسیدلی خو شمیر یې کره نه دی پاکستان د افغان ولس دایمي دښمن دی او نه غواړي افغان ولس هوسر ژوند ولري ګلبدین حکمتیار د هراتی مولوي انصاري څخه ملاتړ اعلان کړی د حزب اسلامي مشر چې نن د جمعې لمانځه خطبې پر مهال یې خبرې کول وویل چې د انصاري خبرې د افغانستان نظام او اوسنۍ حکومت په اړه سل سلنه په حق دي او دا خبرې یوازې د هغه نه بلکې د ټول افغانستان د خلکو د زړونو خبرې دي نوموړي همدارنګ ملا انصاري ته ډاډ ورکړی چې په هر سختو شرایطو کې به یې تر څنګ ودرېږي او ورڅخه به ملاتړ او دفاع وکړي حکمتیار وایي ټول باید د دې جاسوس غلام او خاوره پلورونکي حکومت پر ضد قیام وکړي د بهرنی چارو وزیر حنیف اتمر ویلي د افغانستان دولت د سولې خبرو ته ژمن دی او که طالبان له ترهګرو ډلو سره اړیکې پرې کړي او د خلکو ارادې ته غاړه کېږدي نو هیواد کې به تلپاتې سولې ته رسیدو کې هیڅ خنډ پاتې نه شي اتمر روسیې ته د خپل سفر په ترڅ کې د مسکو د بهرنیو اړیکو نړیوال انسټیټیوټ کې یوې غونډې ته په وینا کې وویل چې افغانستان د ترهګرۍ پر وړاندې په مبارزه او د اقتصادي همکاریو په پراخېدو کې د سیمه ییزې او نړیوالې همکارۍ لپاره لارې هوارولو ته ژمن دی او دې برخه کې د روسیې مهم رول ته درناوی لري کندهار کې د افغان امنیتي ځواکونو له لورې 33 طالبان وژل شوي او 14 نور ټپیان شوي دي له ملي دفاع وزارت څخه په خپرې شوې خبرپاڼه کې راغلي چې افغان ځواکونو تېره ورځ د کندهار په میوند درغنداب ډنډ او ارغستان ولسوالۍ کې عملیات کړي چې په پایله کې 33 طالبان وژلي 14 نور ټپیان کړي او همداشان د یادې ډلې یو شمېر وسلې او مهمات هم له منځه وړي دي له یاد وزارت څخه په خبرې شوې خبرپاڼه کې راغلي چې د افغان ځواکونو له لورې د ترسره شوو عملیاتو په ترڅ کې د کندهار په معروف او میوند ولسوالیو کې د طالبانو له لورې بېلابېل 9 کړۍ ماینونه هم کشف او خونسا شوي دي علي وزیر د ضمانت په خواست اورېدنه د 15 مارچ پورې وځنډول شوه د علي وزیر وکیل قادرخان اډوکیټ وی او ای ډیوه سره په خبرو کې وویل د سند سترې محکمې قاضي احمد علي شیخ او عمر سیال نن د جمعې په ورځ د علي وزیر د ضمانت په خواست اورېدنه وکړه قادرخان وویل سرکاري وکیل عدالت ته وویل چې هغه د قاضي اورېدنې ته تیار نه دی ځکه عدالت د قاضي د بلې اورېدنې دپاره د 15 مارچ نیټه وټاکله له دې وړاندې عدالت د ضمانت په خواست 15 د فبروري ټاکلې وه قادرخان وایي د پی ټی ایم د کراچۍ یو مشر محمد شیر مسید د خپل وکیل عامر رضا نقوي د لارې عدالت ته خواست کړی و چې د دوی پر ضد بې ځایه مقدمه درج شوې هغه دې ختمه کړی شي هغه وویل پرون په 15 فبروري عدالت د علي وزیر د ضمانت په خواست او د محمد شیر مسید په خواست د شریکې اورېدنې ویلي وه او نن د هغې اورېدنه وشوه او بله نیټه پکې وټاکل شوه د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ وزارت تاجکستان ته د غلام خان بندر له لارې د پاکستان د صادراتي مالونو د لومړنۍ بستې د لیک خبر ورکړ دغه وزارت پرون پنجشنبه په یو اعلامیه کې وویل چې په دغو مالونو کې 30 تنه سبزیجات د غلام خان بندر له لارې افغانستان ته راوړل شوي بیا د کندوز ولایت له شیرخان بندره تاجکستان ته لیږدول شوي دي په اعلامیه کې راغلي د خوست غلام خان بندر په وروستیو کې د تجارتي او ترانزیټي مالونو پر مخ پرانستل شوی دی د صنعت او سوداګرۍ وزارت د دغه بندر د پرانستل کېدو هرکلی کړی دی ویلي دي چې د تورخم بندر تر څنګ غلام خان بندر د تجارتي مالونو د لیږد رالیږد د ودې سبب کیږي د اف ټی ایف لخوا د پاکستان د نوم څلورو میاشتو دپاره په خړ فهرست کې د ساتلو په پریکړه کې د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي خپل غبرګون کې ویلي پاکستان د ترهګرۍ د مالي سرچینو او د ناقانونو پیسو د لیږد مخنیوي لپاره سنجیده ګامونه اخلي په خپل یو بیان کې هغه ویلي پاکستان د اف ای ټی ایف په 20 نقطو کې په 24 نقطو بشپړ عمل کړی دی او د راتلونکي جون میاشتې پورې به په پاتې نقطو هم عمل درآمد باوري کړي
سیرونکو وایي که پاکستان د جون میاشتې پورې په ویشتو نکاتو کاریز پلان عمل ونه کړي، نو بیا به اف ای ټی اف د پاکستان دننه حالات د نږدې څخه وارزوي او ګوري به چې پاکستان څومره په پایدار ډول په دغه کاریز پلان عمل کوي. پاکستان د ترهګرۍ د مالی مرستو او پیسو د غیر قانوني لیک د سر د نړیوالې ادارې اف ای ټی اف لخوا د نورو څلورو میاشتو دپاره په خړ فهرست کې پاتې کېده، خپله کامیابي ګرځولې ده. او د سنت مرکزي وزیر حماد اظهر ویلي دي هڅه به کوي چې د راتلونکي جون میاشتې پورې د اف ای ټی اف په ویشتو نقاطو کاریز پلان عمل درآمد بشپړ کړي. د آلمان د دفاع وزیره په ناڅاپي سفر افغانستان ته راغلې. د آلمان د دفاع وزیره انا گریت کرمپ کاربناباور نن سهار بلخ ته رسېدلې څو له آلماني ځواکونو سره وویني. اغلې کاربناباور داسې مهال افغانستان ته راغلې چې د دې هیواد کابینې د تېرې چهارشنبې په ورځ په افغانستان کې د خپلو ځواکونو ماموریت د 2022 میلادي کال د جنوري تر پایه پورې تمدید کړ. د آلمان د دفاع وزارت په یو بیان کې د کرنا باور له قوله راغلی چې چمتو ده په راتلونکي کې د سولې له پروسې خپل ملاتړ ته ادامه ورکړي. طالبان وایي د دوی پر مشرانو د بندیزونو موضوع له امریکا سره د دوحې تړون کې فیصله شوې ده. د طالبانو ویان ذبی الله مجاهد ټینګار کوي د دوی په مشرانو د بندیزونو او جایزو لیست باید ختم شي. هغه دا څرګندونې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د بندیزونو 1978 شمیرې کمیټې ته د افغانستان د ملي امنیت سلاکار حمدالله محب د پنجشنبې ورځې د څرګندونو په غبرګون کې بی بی سي سره خبرو کې کړي دي. حمدالله محب پنجشنبه پر طالبانو د ملګرو ملتونو د امنیت شورا بندیزونو افغانستان کې د سولې د هڅو د پیاوړتیا او د تاوتریخوالي مخنیوي لپاره خورا مهم بللی و. د ملي امنیت شورا اعلامیه کې د ښاغلي محب له قوله راغلي طالبانو چې له حکومت او ټولنې سره یې مخینې تاوتریخوالي ته مخه کړې، د مذاکراتو له میز سفرونه کوي، وادې ماتوي او له ازادېدو سره سره جګړې ته ستنېږي. په دې برخه کې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا تحریمونه خورا مهم دي. حمدالله محب د امنیت شورا د بندیزونو کمیټې ته ویلي و افغانستان او متحدان به یې دا ډاډ ترلاسه کوي چې پر طالبانو د ملګرو ملتونو بندیزونه دا ډله له تاوتریخوالي راګرځوي او د سولې هڅې پیاوړي کوي. خو د طالبانو ویاند وایي د بندیزونو موضوع کې د دوی مقابل اړخ امریکا ده او د افغان حکومت څرګندونې ورته اهمیت نه لري. ښاغلي مجاهد دلته یو ځل بیا وویل چې دوی دوحې تړون ته ژمن پاتې کېږي او له امریکا هم غواړي چې پر خپلو کړو ژمنو عمل وکړي. قدرمنو کتونکو، داو د دې سات مهم خبرونه تر بیا او نورو خبرونو چې ستاسو په حضور کې حاضرېږم، تر هغې ښې شېبې ولرئ.